السلام علیکم، دا هم د ازادي راډیو نړیوال خبرونه چې زه رضوان مرادی وړاندې کوم. ایران او د نړۍ شپږ قدرتونه نن په ویانا کې د تهران د اټومي پروګرام په اړه د خبرو اترو وروستی پړاو ترسره کوي. خو ډیپلوماټانو ویلي داسې نه ښکاري چې دا خبرې اترې د نهایي موافقې ته لاره هواره کړي. د برتانیې د بهرنیو چارو وزیر فلپ هامون ویل ټولې خواوې به هڅه وکړي چې په دې خبرو اترو کې وروستۍ موافقې ته ورسیږي، خو نوموړي وویل چې نه غواړي دروغجنې هیلې ولري. د ایران د اټومي پروګرام په اړه د نهایي موافقې لپاره نن د نومبر 24 د وروستي مهلت په توګه ټاکل شوې ده. په دې ترڅ کې د امریکا او روسیې د بهرنیو چارو وزیرانو تیره ورځ په ویانا کې له خپل ایراني سیال جواد ظریف سره کتنه وکړه او د وروستي مهلت د تمدید په اړه ورسره خبرې وکړې. عراقي ځواکونه وایي د اسلامي دولت ډلې له وسلوالو څخه د مرکز بغداد د شمال ختیځ دوه ښارونه بیرته نیولې دي. د عراق د پوځ او کوردي ځواکونو سرچینو ویلي دي چې د اسلامي دولت ډلې شاوخوا 500 وسلوال په هغو عملیاتو کې وشل شول چې د عراق پوځ، شیعه دولتي ملیشو او کوردي پیشمرګه ځواکونو له جواله او سادیا ښارونو څخه د دې ډلې د وسلوالو د ایستلو په مقصد ترسره کړل. د پوځ او روغتونونو چارواکو ویلي دي چې لږ تر لږه شل بیشمرګه او د شیعه ملیشو سرتیري هم په دې عملیاتو کې وشل شوي دي. دا راپورونه بیا د خپلواکو سرچینو لخوا نه دي تایید شوي. په همدې حال کې د رمادي ښار په مرکز او شاوخوا سیمو کې هم د نښتو رپورټونه ورکړل شوي دي. او د روسیې ولسمشر وایي اراده نه لري چې د ټول عمر لپاره د جمهور رئیس په توګه پاتې شي. ولادیمیر پوتین ویلي د ټول عمر لپاره د ولسمشر په توګه پاتې کېدل د روسیې په زیان ده. د روسیې له دولتي خبري آشان سره په مرکه کې پوتین ویلي د اساسي قانون له مخې دی کولی شي د جمهوري ریاست بل دور ته هم ځان کاندید کړي، خو په ډاګه نه کړه چې د بلې دورې لپاره به ودرېږي او کنه. له لویدیځ سره د اړیکو د خرابوالي په اړه ولادیمیر پوتین ویل دی د دوهمې نړیوالې جګړې وروسته حالت ته د ګرځېدو غوښتونکی نه دی. نوموړي ویلي روسیه به هیڅکله منځوي نه شي او پر مسکو به د لویدیځ بندیزونه د روسیې اقتصاد له ناورین سره هم مخامخ نه کړي. دا او د نړۍ د دې ساتسو مهم خبرونه، همدا او نور خبرونه د ازادي راډیو پر ویبپاڼه ازادي راډیو ډاټ کام هم لیدلی شئ. تر بیا مو په الله سپارم. ازادي راډیو هر سهار له 8 بجو ټول ورځ تر 8 بجو په منځنۍ صفه 2 شپږ نوي او اف ام 3.5.